ईजारी गांव का नाम है और ये हम जमीन से तकरीबन काफी नीचे आ चुके हैं, ये हम गार के नीचे हैं। तो यहाँ के जो बड़े लोग थे, पख्तून लोग थे, इसी तुरगर में आता है ये गांव। उन्होंने जमीन दोज कमरे बनाए जो आज भी मौजूद हैं। अभी ये बता रहे हैं कि इनके ऊपर पूरा गांव बना हुआ है, यानी ये फिर भी नीचे मुनहदिम होने का या गिरने का खतरा नहीं है। ये हम नीचे आ रहे हैं कई गार में, लेकिन ये कह रहे हैं कि इसके ऊपर पक्के घर बने हुए हैं, ये उसी तरह कच्चे हैं, कोई ईंटें कोई पत्थर नहीं है, ज़मीन खोदी हुई है। तो ये कदीम जो तोरगर था, कदीम तारीख का हिस्सा है ये, कि उन लोगों ने बनाए, गर्मियों में नीचे रहा करते थे, या कोई जंग वगैरह होती तो अपनी सेफ्टी के लिए ज़मींदोज़ कमरे थे, और कोई भी सामान उन्होंने रखना होता था फ्रीज करने के लिए गर्मी में। तो ये तो अभी भी जगह इतनी ठंडी है, ये अभी दिन का टाइम है, हम ये तकरीबन 12-1 बजे का टाइम है, धूप शदीद है भाई, लेकिन अंदर आपको नज़र आ रहा होगा कोई लाइट नहीं है, अंधेरा है। چٹائی دے کمرہ کے چٹائی اگڑے کٹونو سڑی ڈیر تعداد کی کنا دنو رکل نو راضی ہاں نبی کٹون اندر ہے سینو چٹایا نے اگڑے بڑے کے چٹائی اے دا بیا دے میں کمرہ لا دا اگڑے دے کمرہ نو کٹون اپا دے بس بس گرمی موسم شروع ہو جندا بو نہیں دے چت دا دے کنا دا چت دے لے داسی او اکس ور کر لے لک سنگ چٹی می ابادے کنا ہاں خاورے تا شکل لے داسی دغای جوڑا کر لے دې کمره کې هم چټایي غوړېدلې یعنی په دې کې هم پکا ته تلې منې سمولې د ټول خاوره دی ګوره ټول خاوره دلته دا هغه د فریج کمره ده دا ڈبا چې پکې نه دی دا ڈبا ښکاری کنه په دې کې ودا سامان لکه شملې ماست پای فروټ سبزی یو شی بل شی چې کوم با موږ وایو چې دا نه خرابې دي نو نور علاقه کې به دي نه ولا فرج څه نوم هم نه وځي فرج دی نو بس هغه بدل ته یخ کنګل پروتو یخ دی کمرې ته ګوره د بار فرج د فرج ولا کمرو ها دی کمرې ته ګوره د بار نه په دې شیشه کې رڼا دا دومره دا زه کوم سره دا بار دا شیشه چې لګیدل دا بار د تلی سره یعنی دومره مونږ په کې کوزر روانې وس ها ها دا تلی سره دی او دا بار د وجود د تلی سره دا دومره زه شوی ده کنه په دې کې بل زه کې ګټه مخې لند راغلې صرف یدا یو ګټه راغلې پشم شروع ناقابل استعمال دی یعنی دا په فل گرمی کې دومره یخی چې دې کې د نیمه غنټې نه زیات تنه شو وخت کې بیا د لګونه جام کې زیات دې کې مون اشتوګ نه نه کو اشتوګ نه خبر بر نه نه کته کته نه نه کابل استعمال نه کوي چې یخ زیات دی سره به ګرمه شي کنه یخ زیات دی لو وخت او واسه بیا زی بار تو دی دا ور دا خیری کام را دیو د سپینواله کې شروع کړل دا رو رو دا پښم دی نه دا ور دبر او ګره دا جو رکشه یې نشانونه څرګا اندای نه او دا خوره د سی خوره چې په سترګه کې واچې نه اوس تازه کړ دې کنا کوي نه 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 دا هغه زمانه دا لګیدل دې دې سی وې دا کو دا دا هغه دا نشانونه دا هغه وخت دي کنه چې تقریبا 60 کال عمر خو زماره ها
چې پدې کې دی یوې کښې دا چې کښې چې لګیدل دا ښه زوړ دوه آ قص پخوانی ماشاءالله دا اوس چھت ته دا ګورې ټولو نه کتنې کمره دی دا کتنې دی ګن ټولو نه کتنې کمره دا آخري نو دې دا یو شی راغلې دا څه شوې یو دا چیز راغلې پکې یو غټ پورته غټ نور پدې مان کې ګټایم دا سر دوه غټې راغلې دی نه خورشید عالم صاحب ہمیں بتا رہے تھے کہ یہ جو اندر کمرے ہیں تقریباً 10 کمرے زمین دوز بنائے ہوئے ہیں اور ان کے جو بنانے والے تھے ان کے دادا تھے ان کے دادا تھے انہوں نے خود بنائے تھے اور روشنی وہ اس طریقے سے ان کمروں جو آپ کو دکھائی دے رہے ہوں گے ویڈیو میں ایسے دیتے تھے کہ وہ شیشہ لگاتے تھے سامنے والے کمرے کو ادھر لائٹ سے پھر وہ دوسرے کو یعنی جو میرر ہوتا ہے شیشہ ہوتا ہے اس کی مدد سے وہ روشنی دیا کرتے تھے اور دوسری مزے کی بات انہوں نے کی کہ وہ اگر کوئی چیز اگر ٹھنڈی کرنی ہوتی یعنی جس کو آج کل بطور فریج یا فریزر ہم یوز کرتے ہیں تو وہ فریزر کا کام بھی یہ کمرے دیا کرتے بس اس کمرے کا نام تقریباً یہ سمجھو کہ یہ فریج کا ہی کمرہ تھا مخصوص تھا اس کے لیے مخصوص تھا سب کچھ لسی دودھ گوشت ٹماٹر فروٹ جو خراب نہ ہونے والی چیزیں جو چاہتا ہے کہ خراب نہ ہو فریج میں رکھتا ہے نا تو وہ اسی میں رکھتے تھے اور وہ بالکل فریج کی طرح برابر ہوتے اور جب انتہائی سخت گرمی ہو ابھی بھی گرمی ہے ہم اندر گئے ہیں تو اندر بالکل ایسا ماحول ہے کہ بالکل ٹھنڈا ماحول ہے تو گرمیوں میں ایسا اور ایک اور مزے کی بات انہوں نے کی کہ اتنا بڑا زلزلہ آیا بالاکوٹ والا اس کے باوجود بھی ان پہ کوئی فرق نہیں پڑا حالانکہ نہ کوئی پتھر استعمال ہے نہ کوئی سیمنٹ ہے نہ کوئی سریا ہے نہ کوئی بلاک اس یوز ہے جسٹ مٹی ہے اور ان بزرگ لوگوں نے وہ اللہ والے لوگ تھے اپنے ہاتھوں سے ان کو کھودا کیسے ہوگا یہ بھی سوچنے کی بات ہے اور یہ ترغر کے آثار قدیمہ میں شامل ہے یعنی آج بھی یہ چیز 150 سال یہ بتا رہے ہیں کہ 150 سال کے بعد بھی آج یہ اسی طرح قائم ہے جس طرح انہوں نے بنائے تھے تو آپ لوگ ضرور اس کا وزٹ کریں اس کو میڈیا پر لائیں ترغر کی یہ آثار قدیمہ میں ہے ہماری پختون روایات میں ان چیزوں کو شامل کریں ہمارے جو نئے لوگ ہیں وہ پختون روایات کو بھولتے جا رہے ہیں کیا خیال ہے اسی طرح ہے نا بالکل پس منظر دے چدا زمنگ علاقہ چرے دا پخوا غیر علاقہ وا او پدی کی داون و چے سہلات ب خراب شو یا چ گڑ بڑ بو شو خلق با بادی ام سیزل د یوبل نو دا زم د اجرے سر متصل زو نغو لگے دے کے دن یو کمرہ جوڑ کڑ جیر دا دس زیر ج پدی کنے لرگے لگے دل نہ پ کی زبنش برگا لگے دل دا یو محفوظ زیادہ لک زمین دوز نو کل جگہ یو کمرہ جوڑ کڑ نو پاگی کی دا صفات خکار شو چے غب پ گرمی پ موسم کے انتہائی یخ وا او د یخنې په موسم کې به ګرمه وه نو چې ګرمه وه هغه چې پکې دا صفات معلوم کړل هغه شورو شو پاپ لنور تقریبا دا لس کمری دي نو هغه هغه کې دا صفات دی کله چې اوس د دې موسم نه پاپ لشي نو په دې کې کټونه پراته که مېلمانه راځي هغه هم په دې کې استوک نه کوي که موږ پخپل یو نو موږ پخپل هم لکه اوس زه د شګۍ نه رالم هلته لاسنیوه وه اوس خو موسم څه دغه نه دی خدا چې کله د ګرمۍ موسم نو موږ هر ځای کې چې یو خو یو لس بجو لزان دې تر رسو ځکه دا ایر کنډیشن دی یو قسم نو ښه یخ پکې سملو څادرې پکې واغوندو کمبلې پکې واغوندو او بار ګرمۍ دغی دې کې دا صفت دی چې دا څومره ګرمۍ زیاتیږي نو دنه یخنۍ زیاتیږي او چې څومره بار دل بالفرض واوره ولګي نو دنه تال بنین نو څادر ته ضرورت نشي بیا ګرمۍ بلدارې چې دې ملک ته بجلی نه راغلی نو په هغه وخت کې په دې کې یو کمره د تاسو بلیدلی پکې ډبه غونې ده دغه کمره زمونږ فریج وو په دې فریج کې به موږ شملې ماسته پی ټماټر غوښه چې کوم شی سړی فریج کې ږدي که نه نو هغه څیزونه به موږ راوړو دې کې به موږ خو هغه به دقسې پراته وو لکه د فریج نه چې راخلي ښه هغه وخت کې د فریجونه نه وو د یخو اوبو انتظام نه وو نو چې منګي به پکې سار مالې کېښو نو چې دې وخت به منګي راغسته نو هغه به داسې یخ کنګل وو چې باسې مه کول لکه یخ یې د فریج نه چې راواخلي اوبه
نو مقصد دا دی چې دې کې دا صفات وو او جو نور هم چې خلق خبرېږي د مردان د پېښور د یو ځاینه بل ځاینه په دې لارې ځي خبرېږي چې دلته داسې ځای دی نو راځي غالبا زه به وایم چې دا د تور غر په اثار قدیمه کې هم شامل کړلی اوس او نو دا خلق راځي دا ګوري چې دا څنګه لس کمرې ځای په ځمکه کې دننه جوړ شوی په دې کې غټې غټې زلزلې راغلې او زما په یاداشو کې یو ځله څوارلس ورځې باران ورید جړی وه نو نه دې په هغه بارانه کې څه داسې یو اثار پیدا شیری چېره یا دا کچه دي یا څه دي دا زلزله چې شیره دا 2005 زلزله څومره غټه زلزله وه دې منې بیا هم څه اثر نه حالانکه کچه دي ګټه هم نه دی استعمال شوی نه پکې ګټه استعمال شوی ده نه پکې لرګی استعمال شوی دی نه په چت کې څه شی استعمال شوی دی خو خاوره کې دیوالونه هم د خاورې دي چت هم د خاورې او بلکې زموږ نیکه به دا خبره کوله چې د دې ماته دا هم اندازه راجره دی بره سر پرې کمره منې څو ګزه خاوره ده نو هغه دا څلور ګزه ده او د دې نه چې په کته شروع شي دي نو په هغې منې بیا بړاو شوی ده بړاو شوی ده بړاو شوی ده نو کومه خیری کمره چېرې زه وایم چې په هغې به کم از کم د برې نه لس ګزه یا نه ګزه خاوره تقریبا وي او په هغه زمانه کې هغه دا کار کړی و چې هغه پورې دیوال کې شیشه لګول وه هغه شیشې نه د نور رڼا دن نه بله شیشه لګول وه نو دا رڼا یې هغې ته ورکړې وه او هغه بیا په ترس کړی وه نو کته په اخیري کمره کې بله شیشه لګول وه نو دا رڼا یې هغې ته ورکړې وه نو چې سړی بدن نه را ننوت چې و به یې کته ټوله به ورته رڼا رڼا ښکارېده دا ټول هغه په شیشو کې یو بل ته مخامخ کړی شیشو څه عجیبه غونې سیسټم به سړی به اریان شو چې دا څنګه چل دی نو هغه یو جټ دور و او هغه وخت کې خو تعلیم او دا شی هم نه و خو د هغه انجینیرنګ ته به چې سړی وکاته سړی به حق اریان شو مانسری ډیسی صاحب یو ځل راغلی و چې راغی دی که وګرځېد هغه حق اریان شو چې دا څنګه چل شی دی دا خو د عقل نه بار خبره ده بیا هغه دومره مداح و د بابا خدای پاک دې وبخي چې هغه بیا د هغه ډیسی د دغه نه چې لر شه بیا هم هغه یو ځل دوه د ده څنګله پراته یاره زه د ډېر د ده دماغونه متاثره شوم چې دا څنګه انسان دی نو بس د دې دغه پس منظر دی د دې به زه به وایم چې کم از کم 150 کاله عمر د دې کم 150 کاله عمر وړ